نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، فقال يا أيها الناس قد أزلكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر. إلا آخره درنو لیدونکو او ریډونکو امینه والا سلام علیکم ورحمت الله نن یو زلبیا استادو خدمت حاضر یو او نن مې تاسو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلام د روزې په باره کې یو لوی اوږد حدیث راوړی را ده هله کوم چې استاسو مله توجه وړ وګرځيږي کوم حدیث میترا وړه ده راوی دیغه حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه ده سلمان فارسی انده په قوم باندې عجم ده او د فارس د ملک نو سلمان فارسی صاحب د خپل ملک نه آ... لړه دي دوی کوم ټول اکثرن مجوسیانو نو مجوسیته د عبادت د غیر الله باندې نه خوښاو لاول نه دی پلټه د دې کې چې اغه حق دین او آ... حق پیغمبر ولټوي او آ... ایمان پیراوړي نو سلمان فارسي رضی الله تعالی عنہ په مدینه منوره تراه آ... پس د ډیرو کړهون په مدینه منوره ته ورسېد او بیا د پیغمبر ل صلوات و سلام سره صحبته ملاقات وسو او بیا ملته په مدینه منوره کې اوسېده نو دغه دغه حدیث راویده دی وایي خطبه نا رسول الله صلى الله عليه وسلم فی اخر یوم من شعبان ود شعبان اخر شپه ورزوی پیغمبر بي. ل صلوات و سلام مونږ ته وایي یو لو یو عظيمه خطبه بیاں کړه مونږ ته یو څه وازه او نصيحت او فرماي نو وايي پیغمبر لیسات تاسو هم پس له دینه چې حمد و سنا او درود ویلې یعنی خطبه په دغه معنا سره ده چې حمد و سنا دی الله جل جلاله بیان کړه او پس ته مونږ ته ویلې چې یا یوهناس ای خلقو قد ازلکم شهر اعظم یقینا uh, چې سورې واچو په تاسو باندې یو ډېری لوی میاسته ا uh, چونګه د رمضان میاسته راتلون کې وا او د شعبان میاسته په ختمې دوه پیغمبر صلی الله و سلام uh, صحابه کرام ته دا واعظ او نصیحت وک چې ګوره یو ډېر لوی او عظیمه میاسته تاسو باندې سورې واچو یعنی تاسو تر ورسېدلې پدې کې اشاره دې خبره تا چې دا میاست ډیر پر برکته او ډیر پر رحمته او ډېره به برکته میاست, میاست دی دغه په یوبل حدیث کې راغلي دي چې د میاست در رمضان ته سید الشهور یعنی بهترین میاسته ویل شوی دی چې سید او مشراه او سردار دي ټولو میاستو بهترین دي ټولو میاستو دا بهتری او فضیلت ورکول علماو لیکل صدا د الله جل جلاله آ... کار ده دا دغه خوخه ده چې بعض انسانانو ته په بعض انسانانو باندې فضیلت ورکوي بعض اوقات ته په نور اوقات باندې فضیلت او بهتري ورکوي او بعض میاستو ته په نور میاستو باندې بهدرية او فضیلت لكت لکه چې قران کریم كرازي تتلك چې فضل الرسل بعضهم على بعض منهم من كلم من الله ورفع بعضهم درجات الله فرمي دغه څه پیغمبران چې دي وزن د دو نور باندې منګه فضیلت او درجه او ور دا ورکړه ده بعض دوی سنه د کلیم الله ګرځولې دي یعنی مونږ د دوی سره کلام کړه ده او باز د فارم درجه مرتبه او مرتبه اوچته کړي دي نو دغه فضیلت ورکول درجه ورکول د الله خوخه, خوخه دی د الله کار دی, دی دا د چا په خوخه د مخلوقات په خوخه په دې باندې په دې په اړ تعلق نه لري نو دغه فضیلت او اجر ورکول یا بهتري ورکول د باز انسانانو په باز نور ته د الله په کار دی عم دقه سه بعض میاست ته په بعض نور میاست باندې درجه او مرتبه ورکول دا د الله جل جلاله خوخه دا دغه خوخه ته بعض باز میاست په بعض نور باندې درجه او فضیلت ورکړه ده نو میاست د رمضان دا بهترین میاست ده په ټول میاستو کې د ته سید الشهور ویل سيوي دي بهترین میاست د عبادت د اطاعت او د ثوابونو او د اجرونو میازه چې په دې کې انسان نیک نیک اعمالو کې د هغه د زمنګ او استاد په استلا باندې د لوټ مار د ثوابونو د لوټ مار میازه چې په دې کې ډېر ډېر اجرونو او ثوابونه منګو تاسو او ګټو نو وايي پیغمبر لې صلوات و سلامو فرمایل چې شهر مبارک دا یومیاس ډېر د دي برکت میازه ته انسان پدې کې خدای پاک دته بیر برکتونه او رحمتونه نازلوي کچره انسان د دې په اغه مرتبه او درجه او په برکت باندې په هسي وايي پیغمبر صلی الله و سلم فرمایل چې شهر فيه ليله خير من الف شهر دا هغه میاست چې واش په عبادت کول پدې کې دا بهتر دی له عبادت او د زرمیاستونه د زرمیاستو عبادت نه د غیبیش په عبادت بهتر دی یعنی اجر او ثواب په دې کې ډیر زیات دی منګو ویلې چې دغه درجه او مرتبه او فضیلت ور کول دا د الله جل جلاله خوخه دی چې زنه شپوتې په زنه نور شپوباندې فضیلت ور کړې ده زنه میاستو ته په زنه نور میاستو باندې درجه او مرتبه او فضیلت ورکړه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای جعل الله الصیامه فریضه الله جل جلاله د دې دغه میاسته ورزه روزنه ولې فرض ګرځول دي په ټول مسلمانانو باندې یعنی دا هغه میاسته چې الله جل جلاله د دې دغه ورزه روزنه ول دا په ټول مسلمانانو باندې فرض د روزه د منه چې له سحر اوباتر ماخامه پوري نه بثخوري نه بث چيکي د هرڅ نه به بندوي نو دغه روز تر روزه نیول ویل کیږي او د په نیت د عبادت سره وي او په اخلاص سره وي او له سحر تر بیغا پوري به وی دا روزه فرض ګرځول سوی ده دي الله جل جلاله لا طرفنا وقيام ليله تطوعا وهي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرمال قيام الليل ده دي دي قيام الليل مراد دلتا وي تراويح دي علماء ولي كل دي تدغ تراويح سنة مؤكد دي تي باید پا دغ شبوك دغ تراويح ادا کرل سي دا الله پاک نفل یعنی يعني یو اضافه شی نسبتا نور میاستو تا الله جل جلاله مقرر کړی دا, دا په برکت دغه میاسته باندي نو قيام و ليله الله جل جلاله غرځولې د قيام کول عبادت کول په دغه شپه کې چې غیته تراویح ویلې سي تطوعنا داینافل غرځولې دا یعنی علماو د دې حکم لیکل د تراوی سنت مؤکد دي مسلمانان په دغه شپه روزو کې باید شل رکات تراوی ادا کی د ت قیام اللیل ویلی سی دا سنت مؤکد ده و پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایل ته دا چونکه بهترین میازه او د تا د دی اجرونو او د ثوابونو او سیدو شهور ده په د کی عبادت کول او نیک اعمال کول د دې اجر او ثواب ډیر زیات ده پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای من تقرب فيه بخصلتين ا چاځه یو یو عمل دې یو عمل نیک په دغه میاست کې اداکه کانکه من ادا فریضه فیما سوا نو الله بداسه اجر ورکوي لکه چې په نور میاست کې یو فرض ادا کړی وي په دغه میاست کې د یو نفلی عبادت اداک یو نیک عمل دې اداک نو د دې اجر او ثواب داسې دي لکه چې په نورو میاستو کې یو فرض ادا کړی وي مثال یو رکعت مونز نفلی مونز دیو کې نو الله جل جلاله به دې داس ثواب در درت در کوي لکه چې په نورو میاستو کې فرض ادا کړی وي نو د ورځې د میاسته یو نفلی عمل به الله پاک د اجر او ثواب د فرضي عمل تاته تا در کوي دا د وجه د دې نه چې دغه ابیاس د عبادت دی او الله پاک دیتا درجه او فضیلت ورکړې وی وايي پیغمبر صلی الله و سلام او فرمایل ومن ادا اد فریضه فيه كان كما ادا 70 فریضه فيما سوا او کچا یو یو, یو فرض ادا ک په دی د رمضان المبارک په میاز کې نو الله جل جلاله بدتا دی اویا فرایض او اجر او ثواب ورکوي ګورې د الله په دربار کې د څه کمای نه ستدي د الله په دربار کې د ثوابونو ورکول کمای نه ستدي پدې کې بخول نه ستدي پدې کې بخیلی نه ستدي څومره چې تا اخلاص زیات وي نو الله جل جلاله او امغمر تا ته اجر او ثواب زیات درکوي دغه باز د د بعض اوقات د سيدي چې هغه مقرب دي الله پاک ته ډیر نزدې دي په دغه وخت کې ته عبادت وکې نو د با الله پاک ته ته ډیر ونزدي کې او الله پاک به تاسو اجر او ثواب درکې نو ګوره د مبارک میاسته یو د رمضان دې مبارک میاسته یو اجر او ثواب داده کچېره پدیکه د نفل عبادت ادا ک الله تاته د فرض ثواب درکوي او کچېره د پ د میاس د رمضان کې یو فرض ادا ک الله جل جلاله بده او یا فرض او اجر او ثواب درکوي ګوره یو منځ دی چې وک الله د رمضان مبارک د میاسته او یا اجر او ثواب د دېغه فرض درکوي کچره دي يوا عد... يو جما يوا موذ په جام سره اداکه الله جل جلالوب د اوا جما اجر او ثواب تاته درکوي کچره دي فرزي صدقه پدي کې اداکړه الله بده اوا فرض او اجر او ثواب درکوي د مثال په تو سره یو څوک زکات ادا کوي نو زکات چې کله ادا کوي نو به تر ادا د صدای په سړای په روزه کې ادا کی دا به ترين وقت د عبادت کولو او د ثواب او د اجر د ګټل لپاره په نور وختونو کې خوب دا کار کولای سي اگر ک علما ولي کلي چې زکات په هغه وخت کې په سړی باندې فرض ګرځي چې کله صاحب نصاب وي او حواله نه حول راسي او یو کال په د باندې پورسی نو کومه میاس باندې چې د کال پوره کیږي په مغه وخت په د باندې زکات فرض دی ته باید زکات ادا کی خو کچېره دغه حواله حوال په میاست د رمضان کې اوسې نو زکات یو فرض دی او تا دا فرض ادا ک په دغه میاس د رمضان کې نو الله جل جلاله با تا ته او یا فرض او اجر او ثواب درتہ په نصیب کوي نو زوایمات بهتره د داد چوسړی دا نیک عمل چې څومره کولې سي زیات پدي د روزي په میاس کې د رمضان مبارک په میاس کې ادا کی زک ادا د اجرونو او د ثوابونو او د ګټو او د فائدو میاس ده پدې کې هر څه او یا چند اصل چند څومره چې الله وغوړي امو مغمره اې ته اخلاص ته په کټو سره اموږ مر chance د اجر او ثواب بزياد درکوي نو څومره چې عبادت هم زیات کولې سي په دغه ورځو کې عبادت زیات وکړي ک نفل کوي نفل مونږ نه کوي په دې کې زیات وکړي ک نیک عمل کوي په دې کې زیات وکړي ک صدقات کوي ک نفل وي او ک فرضي وي اې په دغه میاس کې زیات وکړي الله جل جلاله وتاست دي اجر او ثواب زیات درکوي دا د الله خوخه ده په بعض ځایونو کې یا په بعض وختونو کې الله خپل اجر او ثوابونه دا زیاتوي لیدونکو لاړ بوسی یو د میته د مینه بیا برترو ګرځو چرت مزه منسروسی لیدونکو یو ځل بیا خرغلاست پیغمبر صلی الله و سلام په دې حدیث کې تمه کې مې یو صحي صدرته ویله ا پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایته او هو شهر الصبر د د رمضان المبارک د میاست اجرونه او ثوابونه او فضیلتونه ذکر کوي یو خدا ډیر لوی میاست په اعتبار د عبادت سره ډیر برکتی میاست دایبل اجر او ثواب ده بل څه پدی میاست ک الله پاک روزه فرض کړي د ورځې دایبل فضیلت د بل د شپې د دی قيام اللیل لازم کړي دایبل درجه او مرتبه دغه میاست ده بل درجه داد ک یو نفل ته پدی ک ادا کوي الله بده فرض او اجر او ثواب در کوي دایبل درجه او ثواب ده بل درجه داد ک یو فرض ته پدی میاست ک ادا کوي الله جل جلاله بده او یا فرض او اجر او ثواب درکوی بیا پیغمبر صلی الله و سلام فرماید ته هو شهر الصبر دا میاز رمضان میاز د صبر ده صبر دا معنا ته د غیبولاس میاست انسان لګیاوی خوراکونه کوي چیکاکونه کوي هر شی خوري د باندې بندیز نوي او یو د می اغه دې د رمضان د روزه میاست راسي هر څه په باندې بند سي نو چې کله دای روزه نيسي دای لخوا راک نه بنده لچکاک نه بنده لنور ناجاز خبرو نه دایزان بند ساتي دای صبر کوي څه شي کوي صبر کوي نو دازک میاست میاست صبر دے پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایل چې و هو شهر الصبر دا د روزي مبارکه مې است دا میاز دے صبر دے او وايي پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایل چې وصبر ثوابه الجنه او څوک چې دا صبر کوي دا روزنه سي ځان له خورا کوله چیکا کول دي شانونه بنکړی وي تر له سهار تر ماخامه پورې نو ثواب دې دې څه شي وي الجنة د اجر او ثواب الله جنت ورکو ته چې په د دنیا کې صبر کوې استقامت کوې روزنه یې او تحمل دې لوګي او د دردونه کوې دې تا ثواب بل هیڅ هم نشته مگر جنت ده الله و درته جنت پر نصیب کې په بدل دې د غ ثواب کې صبر کې ستال لسحر تر ما خامہ pore کړی دا الله پاک دې زمونږ او استاد دې ټولو جنت نصیب کی وای پیغمبر علیہ الصلات والسلام بل فجر بل فضیلت او اجر دې دې روزه مبارکه ذکر کړ چې و هو شهر المواصات او دا میاست میاست د غم خوري دا میاست د مواسات او دې هم دردی دا چې مسلمان سره همدردی وکې هم یو مسلمان سره غم خواري وکي دغه غم په ځان باندې تحمل کې غسر کومکو کې او دغه په غم او درد کې ځان شریک چې ځان دغه سره په هر چی کې برابر وګڼي غسر کومکو کې غسر ورورولي وکي دغه احتیاج او ضرورت وګوري څومره چې تا تا ته خدای پاک واسه درکړی وی حت تل وسعه ا ته ته امکانات درکړی وی دی غسر ورورولی او دی غمخوري وکي دا شهر المواصات دی بر لاوي د دینه ګوري د برکتونو میاسته او شهر یزاد فيه رزق المؤمنه وايي پیغمبر لساتو والسلام فرمایل دهر میازده دهر میازده یزاد فيه چې زیات کیږي په دغه کې رزق دی او مسلمان ګورې وا په د نور مېستو کې په هر کور کې خلک یو قطغ یو شیبه برابرې یای خور وا کړی یای کچالو پخ کړی یای څبل داسه شی پخ کړی زری وخري وځي اما د روزي په میاست کې وای رزق د مسلمان زیاتیږي مرقات لیکلي وایدا یو امر مشاهدون دا یو کار د ټولو مسلمانان مشاهده کړي چې په وخت د روزه مات کې لص قسمت تعامون انسان ته روزادار ته هر انسان کوشش کوي چې په دې روزماتی کې مختلف تعامون چکنې او خوراکونه مختلف خوراکونه پیکوري میکوري هرڅه ځانته تیاری کوي زکه چې الله جل جلاله په دغه میاس کې د مسلمان رزق زیاتوی تبم په نسبت سره په نورو میاستو کې دغه میاست ته په دغه میاس کې به خوراکونه او هر شی به الله پاک ته تزياد درکوي په روزماتي وخت کې ویني په دسترخوان باندې دسترخوان د روزه دار ټول ډکوي د هر نوع تعامونه او د خوراکونه د چکنیانونه د پیرکیونه د قورمه او هر قسم خوراک تزيادوي مسلمان د غلطه دسترخان تر وړي زک ته الله جل جلاو په دغه میاز کې د مسلمان رزق زیاتوي او دا یو هغه کار ده چې ټول خلک په دې سترګو باندې ویني نو دا اجر او فضیلت د مبارک روزه د میازد ګوره کبد دغه روزه په میاز کې کڅم ریم مسلمان غریب می مسکین می خو دیغه په دسترخوان دی باندې با د دری قسمت توعام پیدا کیږي علت دا ده, ده چې الله جل جلاله په دغه میاز کې رزق د مسلمانو زیاتوي نو پیغمبر صلی الله و سلام او فرمایل من فطر فيه صائما كان له مغفرتا لذنوبه وعد رقبتهم من النار واي پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای مسلمانان دا تشویق کړي د دې لپاره چې کله یو روزه دار روزه ماتوي افطار کوي دغه د افطار پر ورکولو کې زیات کوشش او کې د دې اجر او ثواب ډیر زیات دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای من فطر صائما واي چاته من فطر فيه صائما چاته افطار ورک پدغه روزي مياست كه يو روزه دار ته كان له مغفرتا لذنوبه الله جل جلاله به تا ټول گناهونو عفو كي يو روزه دار ته ياو ياو افطار برابر ك يافطار دي برابر ك او روزه دار ته دغه افطاري ورکرا تيغه روزه پې ماته کړله نو پیغمبر لسلام فرمای چې الله به دي پايواز كه تا سره تا ته د طريقسمه اجر او ثواب درکوي اول اجر او ثواب د داده چې مغفرت الجنوبه الله پاک بس تا ټول صغیره گناهونه عفو کی نو دغه یو خدغه روزنی ول پخپله عفو د گناهونو کی خپل د امروزنی ول او بل داده ته یو مړی افطار یو مړی ډوډۍ دی یو روزادار ته ورکړل نو په سبب د دې بام الله جل جلاله ستا ټول گناهونه حا کو کې انسان وای عاجز ده په مختلف اوقاتو کې دغه ګناهونه کېدای شي هر طرف قدم چې اخلي کېدای شي یو ګناه تنه وسي نو هغه ګناهونه چې صغیر وي علماو لیکلي دي چې دغه ګناهونه په دوه قسم دي یو ګناه کبیره ده او یو ګناهه صغیره دا گناہ کبیره هغه غټ غټ گناهونه چې په قران کریم کې د غی په ارتقاب باندې وعید ذکر شوی عذاب ذکر شوی دغه گناه کبیره ویلې سي نو په گناه کبیره کې وای توبه ته ضرورت دی چې ته توبه ته ضرورت دی چې غنا په توبه وباسي بیا بیروستل غین الله در تعفو کوي او که توبه د ترنه نیوي ويستلې ناغه په دغه اعمال سره نه معاف کیږي توبه په غی کې شرط دی بل اغه صغیره گناهونه دي صغیره اغه وړو کی گناهون کلا کلا آآ آآ گناهونه طويل سي چکل کله سډینا ا ا کیدای سي نو دغه صغیره گناهونه ټول گناهونه چکتا نکیږي الله جل جلاله اتاته د اعمالو په ذریعه سره معاف کی لکه په احاديث کراغلی چې یو منز تر بل منزه پوره کومه گناه تاسو تاسو وی صغیره گناه الله به در تعفو کی کې یو ویډیو مې نه تربل جومي پوري کومه ګناه تا نسوي د جومي مانځل برکت الله درته غم عفو کې ک په کال کې تا نه ګناهونه نسوي نو د رمضان المبارک د برکت د وجنه هغه صغیره ګناهونه به الله پاک تا معفو کوي نو په دغه میاس کې منفط طرفي صائما کتا یو روزادار مسلمان ته یو مړی تعام ورک د دې لپاره چې هر روزه په ماته کې نو کان مغفرت النی ذنوبې الله به دغه یو مړی تعام په بدل کې ای تا ټول گناهونه درته عفو کی دا یو اجر او ثواب دوهم دا, دا دی وایي چې نو وعد قرقبته من النار الله جل جلاله بستا غاړه د د اور د دوزخ نه آزاد کی الله پاک وتا دوزخ نبيي لور د دوزخ نه ته آزاد شې دا دویمه دویم اجر دویم او ثواب چې یو مسلمان ته دی یو مړی افطاری ورکړله نو الله پاک به ټول ګناهونه معاف کړي او دوهم دا دی چې عتق رقبتهم من النار الله بستا غاړه لغه پړې لور د دوزخ نه آزاد کړي الله پاک به تا دوزخ ته نبی ای په سبب دغه لکه عمل سره چې تا افطاری ورکوړې دیو روزهدار ته دریم اجر او ثواب داده پیغمبر صلی الله و سلم فرمایل وكان له مثل اجره من غیر ان ينقسم اجره شيئا وايي پیغمبر صلی الله و سلم فرمایل چې دغه صدق صدقه کوونکی ته چې صدقه ورکوړه دی داسه اجر او ثواب بو ورکوي لکثرنګی ته اجر او ثواب د غروزدار وی یعنی د غروزدار اجر او ثواب پرنګی د قصې ته بم الله جل جلاله اجر او ثواب درکوي ګوره دا د برکتونو او د رحمتونو او د ثوابونو میازد یو خود خپل روزنی ولدا د خپل روزی اجر او ثواب ده بل ته لک صدقه دی او کړه دغه اجر او ثواب تاسو ته ټول ګناهونه درته خدای پاک عفو کړل ته د اور د دوزخ نه آزاد کړي او بل دادې چې په هغهمره اندازې چې د روزه دار ثواب دی امو کومره اضافه گی ثواب به الله جل جلاله ا ته درکوي لبرکت دی د لګې فټاری نه چې تا روزه دار ته ور کړې دا د انسان په ذهن کې پتا خبره ګرځي چې خېر روزه دار ته دی یو مړې ډوډۍ ور کړ نو دغه ثواب هم ټول د تا کېږي چې زکه الله جل جلاله تا ته سواب درکوي پیغمبر لسلامت و سلام فرمای من غیر ای ينتقص من اجره شیء الله جل جلاله او غرضه دغه سواب ورکوي دغه سواب اجر او ثواب د دی روزي دغه نکمووي دغه سواب بم نکميږي او الله پاک بل خپل خزانو نا تا تم په مثل دغه د دی روزي تا تا هم اجر او ثواب درکې ګورې د سوابونو او د اجرونو د ګټلو میازد په دغه وخت کې کومه لږ اخلاص او, او لږ خپل عقیده و ایمان و آ آ آ آ آ او ایمان او اخلاق او فکر وک الله جل جلاله په هر لحظه باندي په هر عمل باندي په هر کار باندي مونږ او تاسو ته الله جل جلاله پوره پوره اجرونه او ثوابونه راکوي او الله پاک زمونږ او تاسو دی بخله لپار یو بهانه لټوي الله دومره مهربان ذات دی څیزما استاد بهنه د لپاره بلکې د مسلمان بنده د بخلو لپاره الله پاکي او معمولې بهانه لټوي چې مو ته څنګه ووبکې کډیر کم اخلاص مو ته هم موکو الله پاک دغه اجر مو ته ته ډیر زیات زیاتوي او اجر او ثواب منګا ته ډیر زیات راکوي صحابه کرام عارسو کتیار رسول الله لیسا کلنا منګا ټول دومره نېو ما نو فتره به صائمه ټول دومره مالدار او پیسه دار نېو چې منګه یو روزه دار ته یو افطاری ورکو ډوډۍ ورکو او غنس منګه مورکو پیغمبر لې صلاتو والسلام او فرمایل چې دا خو اجر او ثواب دهغه چا ده چه یو لپه اوبه یا یو غړب شو دی او یا یو خورما ورکی دغه درې اجر او ثواب الله جل جلاله هغه چاته ورکو لیدونکو یو د میته برترا ګرځو لیدونکو یو ځربیا خرابلست د پیغمبر صلی الله و سلام حدیث مو تر دغږي پور را لسولې وو صحابه کرام او رسول الله تعالی رسول الله منګه غټول دمر مالدار نه یو چې روزادار ته دمر خوراک ورکو چې هغه په خيټه باندې موړ کو نو دا خو بیا زما جایز ثواب و, و نسو چونکه صحابه کرام اکثرا فقراء او مساکینو زین زین ډیر کم صحابه کرام پیسې دار او مالدارو اکثرا صحابه کرام فقیران مساکین او غریبانا نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام د غوی د پاره ویله یا ته الله هذا ثوابه الله جل جلاله دغه ثواب ته کوم ماتهسته ویله چې اجر با اجر د امغ روزادار پرنګ پتاسته درکوي الله بندې اور د دوزخ نه غاړه آزادوي او الله جل جلاله بطاس ټول ګناهونه عفو کوي دا اجر دهغه چا د پاره ده پار چې منفطر صائمن علی مزقت لبنن ای چې څوک یو غرب شو دی یو روزه دار ته ورکی او تمراتن یا یو خرمه یو روزه دار ته ورکی او شربه مم ماین یا یو غړب او به یو روزه دار تور کوي دغه ثواب به الله جل جلو دغه خلکو تور کوي ګوره په یو دانه خرمه الله پاک تاسو دمره اجر او ثواب در کوي په یو په یو غړب او بو باندې الله پاک تاسو دمره اجر او ثواب در کوي په یو غړب شډو باندې چې ته یو روزه دار تور کوي الله پاک به تاسو دمره اجر او ثواب در کوي دی الله په د ثوابونو په خزانو کې څه کمای نستد الله جل جلاله به دغه ټول اجر او ثواب تاته درکوی پیغمبر لسلامت وسلم فرمایل چې دا خو دغه کم افطاری د چاته ورکه لکه یو خرمه یا, یا یو غډپوب یا یو چنګ شودی د چاته ورکه الله به دغه ثواب درکوی او کچا ومن شبع صائما سقاه الله من حوزي پیغمبر لسلامت وسلم فرمایل چا یو روزادار موړک یعنی دومره ډوډۍ او خوراک دی ورکی روزادار ته روزادار قسم لګزره ټوله ورځ وګوي نو خ ډوډۍ دورت برابر کړ او د خ په خېټه باندي موړک نو الله جل جلاله به د دې عمل په بدل کې پیغمبر صلی الله و سلامه فرمایي چې سقاه الله من حوزي الله جل جلاله پیغمبر علیہ صلوات و سلام ته دی قیامت په رض باندې یو مقام محمود ورکړي یو بهترین ځای چې اغل ته بحوز کوثر وي حوزه کوثروي او دی اغه په غاړه باندې ما با جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ وي او خپل امتیان ته خپل امتیان ته یو یو جام د حوضه کوثر او به ور کوي حوضه کوثر وای تاس یو خوږي وبدي چې شاته خوږي لا لا شودو نسپينه او او خوګيت وبوي و پیغمبر صلی الله و سلام په د حوضه کوثر باندې ولاړ وي او خپل ټول امتیان به په ځنی هر امت ته به په دې شعر سره چېغه په دنیا کې ترک د سنت نې کړي بدعات او رواجو او ناروا کارونه نې کړي هغه ټولو ته الله پیغمبر لې صلوات و سلام یو یو جام اوبه غوي ته ورکوې نو په دغه ورځ باندې په حدیث کراغله د پیغمبر لې صلوات و سلام نه پوښتنه اوسه چې يا رسول الله په دې ټول مخلوقات کې د یو لک چلي ریزه زیات او کم پیغمبران امتونه بوي د دې ټول خلق په منځ کې ته به د امت څنګه په ځنه وايي پیغمبر لسلام وسلام ورته فرمایل وايي کچې یو ډله تور اسونه وي دوی ټول تور وي او په دې ټول تور اسونه کې یو دانه اسوي چې مخه او لا سونه او پخې تکه سپینوی ایا دا بتاسو اونسه پیژنده دا سحابه کرام ورته لڅوی رسول داخه بل و رائے معلومیږي وای پیغمبر لیسالات و سلام فرمات زب خپل امت لو رائے د قصه پیژنم په ټولو امتونو کې زما د امت باغه د او دس جېونه ټولو د قصه سپینوی یعنی نورانی بوي در د پیغمبر لیسالات و سلام امتانو چې کوم په دې دنیا کې او د سونه کړی دی په دې او داس کې کوششونه کړې دي په سختۍ کې په تکلیف کې په یو خوبه باندې پزمی کې او داس کې کړې الله جل جلالو په دغه او داس ژوند د قیامت پر رزبند نوراني وي سپین وي وي پیغمبر لې صلوات و سلام بخپل امتي دغه نورانت د وچنا په ځني نو خپل امتي ته به د حوض کوثرنه د حوض کوثرنه یو یو جام او به ورکوی علماء وکلی دي چې دا د قیامت ورځ دا ډیره سخت او رزه الله پاک د دی دل دی د دل سختینه منغو تاسو مسلمانانو ټولو ساتي وایده سي ورځ دا خلک به د تند د وجنه ای زبې به ويره خطلی وي زبې به داسې ځوانندوي خو لیکن د رسول الله امت صلی الله علیه وسلم امتیان به و قصه کې به ایم نوی رسول الله بساقي او ولاد به په حوض کوثر باندې او خپل امت یې انو تبه د حوض کوثر نه اغه اوبه ورکوي په حديث کې راغلي دي و د خلکو به ډیر زیات بیروباروي او ټول به منډه وی په طرف د حوض کوثر ته او پیغمبر لې صلوات و سلام به هر خپل امت ته وایه دی حوضه کوثر او به ورکی خد دلته وای ملائک راسی وای زنه خلق بمنعکی زنه خلق بنپریک دی بنپریک دی ته ورسی حوضه کوثر ته نسدی ورسی او رسول الله صلی الله علیه وسلم او غیت او به ورکی وای پیغمبر لیسان به ملائک تو ته ملائکو ولین را راپریک دی زما د امتیان راپریک دی ته ز اوبه پیوڅ کومه د حوضه کوثر اوبه پیوڅ کومه وايي ملائکه بورته ته یا رسول الله دا قصیده چستاومت یاندې لیکن په پدې باندې خبر نه وي چستا د رحلت نه بعد دوی کوم اعمال کړی دي کوم بدعات, بدعات او ناروا کارونه کړی دي نو الله پاک دې مونږه تاسو د بدعات او د رواجو او د ناروا کارونو او ساتي چې د قیامت پر ورځ باندې د پیغمبر لې سلام دې او د حوزه کوثر د ابونه محرومانه سو نو پیغمبر علی صلوات والسلام فرمایي چې کوم روزه دار ته چا مړه خيټه افطاري ورته روزه دار موړک پر کېتابان دي نو الله جل جلاله په دې په بدل کې سقاه الله من حوزي شربه تن الله جل جلاله بعد حوض کوثر نه د تاس یو غړب او بنسب کی ا چه هیت کله بیا په د باندې تنده د قیامت <متحدث> پر رزباندې را نسی حتی يدخل الجنه تر هغه پوره چه الله جل جلاله د جنت داخل کی چه کله جنت ته داخل سو نو په جنت کې بیا تنده نسته دا په جنت کې بیا نعمتو ندی اغلته څلور بیا لري روان دي د او یخ او بو دي شو دوه د شاتو د شرابو د دغه شانو بیا لري روان دي اغلته په جنت کې بیا تند نسته دا اما تنده سخت چدی دادې قیامت په ورځ باندې دا سخت, بان سخت تنده الله پاک د منګو تاسو ساتي وګوره څګه کوم انسان یو روزادار ته په مړخېټه ډوډۍ ورکړله د روزادار خېټه ور مړکړه او ورته ډک کړله نو الله حق با د د پیغمبر رساله د حوض کوثر نه د تداسی او غړب او نصیب کې چې د تند بداس په ختمه شي تر غو په لري چې جنت ته دا داخليږي بیا به په دې باندې تنده ناراضي وایه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیا ویل چې هو هو شهر اوله رحمت ده د میاز د رمضان د هغه میاز ده چې اول لس ورځې د رحمت ورځې دي یعنی دا دسیو مبارک میاز ده چې الله جل جلاله خپل رحمتونه برکتونه به باران کوي په خپل بندگانو باندې په خپل مسلمانانو بندگانو باندې نو اول لس ورځې دا دې رحمت ورزې دي چې الله جل جلاله په مسلمانانو باندې خپل رحمت نازلوي دا دې برکت ورزې دي چې الله جل جلالهم په دې خپل بندګانو باندې رحمتونو نازلوي بیا وايي پیغمبر لي صلوات وسلام او فرمایل چې واوستو او اوستو مغفرت دغه درمیانه لس ورزې دا دې مغفرت ورزې دي ځکه الله جل جلاله په لس او ورزکه پخپلو بندگانو باندې رحمت نازل ک چې کله ټول وتاي ټول باندې رحمت او برکت نازل شي دوی د ګناهونو معاف سول نو الله به پسغه نه په دغه لاسو او رز او منځنۍ کې الله بورتا مغفرت کوي دغه مغفرت نتیجه مرتبه ده په دغه لاسو او رز او اولو باندې چې هغه د رحمت او رز وی او واخر هو عدقم من النار او لسوره اخري چې دي دا خلاصې له اور د دوزخ نه دي نو دغه یو میاستکلتا روزه ونی ولا اول د رحمت روزې دی بیا د مغفرت الله تعالی ته مغفرت او که الله تعالی باندې رحمت نازل کړه الله درته بخنه موکړه پاک او ستر او سچسوي نو عدقم من النار نو لسوره اخر کې تابا له اور د دوزخ نخلاصوي تاتهبا د دوزخ د هور پړې په غاړه کې نغورځيږي بلکې الله جل جلاله بده لغینا تا خلاص کوي او تبا آزادوي الله پاک دې منغو تاسو ته تا ټول د غاجونو ثوابونه را کوي وايي پیغمبر لې صلوات و سلام یو حکم کو ټول مسلمانانو ته ومن خفف عن مملوکه فيه غفر الله له ا واي د دروزه میاست اگر که د عبادت میاست د اجر او د ثواب میاست خود روزه کی تکلیف همم ده مشقت همم ده چې ترغو قوي ایمان اونلره نو روزه نیولم نس دا چې یو سړی یو مزدور یو بیچاره یو غریب روزنه ویلی او چاسره یو کارکوي نو اغه مالک ته امر کړه چې په دغه روزي د میاست کبا په خپل مزدور باندې تخفیف کوي وخت د کار بورته کموي هغه سه کار دته په نورو میاستو کتن غوخته نو دوغه مر کار ته په روزه کې د مزدور نه مغواړه نو کچره تا په مزدور باندې په غریب باندې پ هغه کسته تاسو سره کار کوي او غره روزادار وي او په غو باندې تاسو تخفیف راوسته الله جل جلاله وب تاسو ته دوه قسمه اجر در کوي یو د دې چې غفر الله له الله به تاسو ټول ګناهونه عفو کی دي کوم سړی چې مالک وي پیسېدار وي په مزدورانو باندې کارونه کوي او غره روزادار وي او غ په دې مزدورانو باندې یو تخفیف راوسته چې په خوا ک تاسو دولسه ته کار کو په دې روزه کې خیر دی شپږ ساته کارو کوي خیر دی اته ساته کارو کوي په دې خاطر سره چې روزه ده روزه اگر کاجره ثواب ډیر دی خو لیکن تکلیف ستپ کې تکلیف ستپ کې په روزه کې د انسان ذهن کار نه کوي د انسان لږ زره فکر خرابوي نو خصوصا هغه مزدور کار او غریب خلک ا ته په غي باندې تخفيف وکړې نه الله جل جلاله واي ته اغه سړي چې تخفيف ور کړې اغه تبز دوه قسمه اجر او ثواب ور کوم یو دغه ګناهونه به ورته معاف کوم بل د دې چې له اور د دوزخ نه به خلاصو ما د دې وجنه مسلمانانو ته په کار دي چې کله د روزي په میاس کې په چا باندې مزدوري کوي په چا باندې کار کوي په هغه کار کې تخفيف وکي دا وايده مسلمان سړی عادت باید جوړ وي چې په مسلمان باندې باید د زړه ترحم او مهرباني ډیره زیات وي ظلم په ونه کې مالدار او مالک سړی په مزدور او غریب باندې زیاتکار ونه کې خصوصا خلک ټیکاداران دي کار کوي په هر وخت کې باید د مزدور ترمنه و نه باسي په مزدور باندې زیاتکار ونکه او خصوصا د رمضان مبارک په میاست کې دا چونکې د تکلیف او د لوګي انسان وګي کار ډیر نسې کوي خو مالک هم ټیکادار هم, هم, هم باید لګ په غ باندې وقت د کار کم کې هغه د کار زور لګپه سپو کې په مزدور باندې نو الله پاک به غته ام اجر او ثواب ورکوي دا مالک به دا فکر نکوي چې زله مزدور نه داسې کار واخلم چې دغه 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 خپل اا فائدہ او دغه کوم پیسې چې ورکوم چې د دې دوه چن کار زتنه واخلم دا مسلمان باید د عمل اونې کې ځنه خلق به د عادت لري چې ز مزدور را ولم ترغوي چې وینونه چې کبا طاقت من کې چې ډیر کار پیوکه دا د مسلمان د شان سره مناسب نه دی چونکه د روزي ميستي بیا مبارک ميستي د د عبادتون ميستي د د خير خيګني ميستي د هغه کس هغه کس هغه کارخانه دار دي مالک دي ټيکادار دي مسلمانان غریبان مساکين فقرا د غسر کار کوي د غسر مزدوري کوي با د غوي په وخت کې د غوي په ټایم کې لږ زره کمیو تخفیف راولی ک په غیر روزه کې 12 ساعت په کار کاو پر روزه کې دې 8 ساعت په کارو کې ک په روزه کې ډیر تیز تیز کار پکاو په په بوزه کې په روزه کې دې لږ زره تخفیف او نرمواله ورسره کوي چې الله پاک مالک تماجر او ثواب ورکی او مزدور تهم اجر او ثواب ورکی نو د روزي میازد د برکتونو میازد د رحمتونو میازد د مغفرتونو میازد د د صدقه میازد د مواسات او د همدردی د غمخواري میازد چې مسلمان د مسلمان سره د مسلمان غمخوري د غ سره په غم کې شریک وي د غ په تکلیفونو کې ځان شریک وګني او مالدار خلک د مساکینو فقراو ته صدقات هرشي ورکی نو الله پاک بغته ما ضرور کوي او د تبا ما ضرور کوي الله با اغته مغفرت کوي او د تبا مغفرت کوي الله پاک دیو کی چې د غت سم منګو ول په دې باندې دی خو پاک منګو تاسو ټول ته تا لیدونکو ته اول ماته د عمل کولو توفيق پرسیب کی او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین